هر ورځ د غم خبرې را رسېږي د وطن پر مخ د وینو رود بهېږي اے هیوادا هیوادا اے هیوادا داد سمر دوڑے چا سخت پخید اے وعدا زد زور کمت جوڑنش داد سمر دوڑے چا سخت پخید چرت زیبنا لار بدلا ویبنا او کین چرت زیبنا لار بدلا ویبنا اوخ کی میرا وڑی بلے موکن نواتی دی تاثر زمان زمان خبری پاتی دی اسر زما زما خبره پاتی اکی نچر تزیبنا لار بدلا وی بنا او کی نچر تزیبنا لار بدلا وی بنا اوخ کی میرا وڑی بلے مو کی ننواتی اسر زمان زمان خبری پاتی دی اسر زمان زمان خبری پاتی دی اسر زمان زمان خبری پاتی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم جی ټولو راغلو خاغلو عزتمند مشرانو نازولو کشرانو خوګو همزولو زه بختیار خټک د ننني ماسخوتنی په حواله په باقاعده توګه کوربه په هیڅ تاسو هرکلی او په خیر علیکم ډیر مشکوري ما جمشید علی خان صاحب تاسو ډیره مننه ای وی ټی چینلز چې د ننني ماسخوتنی لپاره دومره مزدار ماحول را جوړ کو بهر حال خبره کو نن د موسیقۍ په حواله باندې او تاسو ګوري چې موږ سره په پښتونخوا کې د تیرو ډیرو کالو راهسې چې هر اړخته هر څومره کړکې جن حالات تیر شو په هغه کې هر اړخته زیان رسیدلې دی خو په خصوصي توګه باندې موسیقۍ ته ډېر زیات زیان رسیدلې دی زیان په کم صورت کې په کم شکل کې رسیدلې دی هغه تاسو نه پټه پنا خبره نه ده خو یو څو خبرې داسې چې یو هنرمند هغه په جوړېدو کې د هغه دې مقام ته په را رسېدو کې کلونه کلونه ولګي نو هغه بیا صرف یو هنرمند پاتې نه شي هغه سره د سوونو سوونو هنرمندانو رزق وتړلی شي هغه که د سازنۍ په شکل کې دی که د کیسټ ریلیزر په شکل کې دی که د دکاندار په شکل کې دی که د کمپنۍ په شکل کې دی که د پروموټرس په شکل کې دی که پرنټنګز دی که ټایټل دی که هر اړخ دی دا سوونه کسان د دې هنر په وجه باندې د خپل یو مزدورۍ سره تړلی شوی داسې یو هنرمند چې کله د دې سیمې نه لاړو په سوونو کسانو روزګار کې خلل پرېوتو اوس چونکه مونږ الحمدلله په دې اړخ باندې ډیر زیات دا هیله لرو چې بیا یو ځل که خیرې دی امن د حوصلې او د عظمت یو دور د مونږ په دې پښتونخوا باندې د امن رڼاګانې را روانې دي
داسې قسم هنرمندان د مونږ لپاره نه صرف د استاد حیثیت لري بلکې مونږ د هغوی په پل باندې پلې خو دی او داسې هنرمندان خو ډېر زیات کمتیره په دې پښتونخوا کې پیدا شوي دي چې د هغوی نه صرف د موسیقۍ انداز خلکو کاپی کړی دی بلکې په بیا بیا باندې مونږ دا ذکر کړی دی چې د هغوی کم د لباس اغوستن دي سکړه وړی دي کم انداز دی د کلام انتخاب دی څومره شاعران د هغوی سره مخامخ راغلي دي دا نننۍ ماسخوتنۍ چې کوم دی دا څه معمولی ماسخوتنۍ نه دی دې ته صرف د موسیقۍ د ماسخوتنۍ نوم به مونږ بالکل نه ورکوو دا زموږ یو امید دی د دې ځمکې دپاره دا یو رڼا ده او شکر الحمدلله د هارون بادشاه ما دپاره د محترم استاد هارون بادشاه نوم هغه یو نوم دی چې زموږ غوندې ټول زموږ د عمر څومره هنرمندان چې دي هغه د دې یو بیرغ لاندې په دې خبره باندې بالکل قوي مطمئن دي چې موږ ټول په هارون بادشاه باندې د هغه په هنر باندې د هغه په شخصیت باندې